تانی زاری دی د بردیر د خپل او زراخون کې جنت نذیره علاقې کومراټ تل چې پکې یو نیم سل کاله پخوانی جماعت چې د دې جوړې دل په 1315 پیتم کې شوی او 1913 کې د دې جماعت یو حصہ د اور د سوځیدو لکبل خراب شوی و. نو مقامی خلکو د دې جماعت په دوباره آبادکاری کې په ډیره جذبه سره ملاتړ وکړ. آغا وقت بشنه منگا دا زنگل نجده و دی پور غاره و سیلمه و دلت واله ده او منگ بیا چه ده نو دا رغربانی را ورده ده طول تبربانی کار کرده ده منگ که مشنان نو نچرایی واله چوکو قیمتی لرگی دا سی کار چی لیدون کو تا همیشه یادوی پستنو باندی خکولی نخی نخانی او دا زانگری ترز جوڑولو یادگار پا وجه خلق دی جماعت تا دا لری لری نا منس کولو او لیدلو لپارا رازی. منسکون کی د پنچکوڑے په یخ سین کې او د سونه وکړي نو ټول ستړي ختم شي. یو ځل څه ځل یو بیا قوم دا جوړ کړي دي نو او وخت کې رسۍ هم دا لرګوز نه رسۍ جوړ کړي لخت نه رسۍ مسۍ نو نو هغه باندې دا جمان جوړ شوی دا را پاک جوړ کړي او زما والد صاحب چې کم دی نو دا ګلکاری هغه کړي. ډېر یخ علاقه کې جوړ شوی په دې جماعت کې انګیټۍ هم جوړه شوې ده چې موسم نرم او ګرم هم ساتي. د پخوانی طرز جوړ شوی ښکلی او تاریخي جماعت یو جلک لیدو لپاره خلک همیشه بیتابه وي. د کیمرمین شاهد رضا سره روح الله شاکر.